زما محل د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ کو یو محل دی ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. قالین مې پکې خور کړو د سرو پاڼو د ګلاب، اوچتې دیوالونه د سازونو د رباب، بیا رنګ مې ورله ورکړو د خوبونو د شباب، هر ګل مې ورله راوسته مالیار مې کړو بلبل دی ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. نرګس مې په غېږ راوړو هم مېلمه مې کړه رامبېل، د څاڅکو د شبنم نه مې ښایسته جوړ کو امیل، نسیم په خندا راوړل زیړ ګلونه د چامبېل، شراب مې ورله ورکړل بیا د اوښکو د بلبل دی ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. راڼا مې د سپوږمۍ کړه د زهرا پستې غزلې، خندا ته د تنظرو ښکلې زرکې ګډېدلې، د ستورو مستې سترګې غلې غلې رپېدلې، رو رو پرې مستي راغله د خدایي اور یې کړه بل دی ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. یوازې زه بادشاه ومه په سر مې تاج د غم، په خوا کې مې دلبره وه مسکۍ سترګې پورنم، په غاړه یې امیل ښایسته د څاڅکو د شبنم، نازکه نازنینه پاکه ښکلې لکه ګل دی ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل.